السلام علیکم فرید الله قادری ام تاسو د دې ویډیو د سټیپس ټو ټیک پښتو یوټیوب چینل څخه لیدونکو یاست ګرانو لیدونکو په دې ویډیو کې موږ په یو مهم موضوع باندې بحث کوو اغه نو د نوی کمپیوټر اغسل تاسو اکثره د مشکل سره مخامخ کیږئ کله چې یو کمپیوټر اخلئ نو دا متشوش وي چې دا کمپیوټر به څنګه وي یا ماته به کار وکړي کې ګران را باندې خرڅ نه کی سبل مشکل لري او کم کوم نقاط ته باید پکې پام وشي دې لپاره دا ویډیو مونږه برابره کړې نو دا ویډیو خلاصه او تر ټولو بهتر نه ده یعنی بهترین ګایډلاین پکې شتون لري که چېرې دا ویډیو تر اخره وګورئ یعنې تاسو د نوي کمپیوټر په اخیستو کې به ډېر مهارت ترلاسه کړئ نو دې ویډیو لپاره مونږه دوه سټیج په نظر کې نیولې یعنې کله چې کمپیوټر تاسو خریداري کوئ نوی کمپیوټر اخلئ نو دا دوه سټیج مراحل به طی کوئ اول مرحله انډرستانډ یور نیډز خپل ضرورتونو ته به ته ګورې لیپټاپ اخلې که ډیسکټاپ اخلې دې تصمیم په اړه به وروسته خبرې کوو کوم اوپریټنګ سیستم باید پکې وي کوم برانډ باید ته والې څومره پیسې باید ته ولرې دا اول سټیج مرحله ده یعنې اوله مرحله ده د کمپیوټر اخیستو لپاره دویمه مرحله یې سیستم سپیسیفیکیشنز تاسو باید وګورئ سیستم چل د هغې خصوصیات به څنګه وي دا غي سی پی یو څنګه وي ریم په کوم شکل باید وي جی پی یو باید څنګه وي سټوریج باید په کوم شکل وي جنریشن سوم جنریشن وي ډسپلی موضوعات باید څنګه وي کنیکټیویټي او ایکسپنشن دا په کې امکان ولري ونه لري او چیرته باید کمپیوټر واغسل شي او بیا خلاصه او په همدې شکل موږ اخره کې یو کویز لرو نو هیله ده ویډیو تر اخره وګورئ تر څو په دې موضوع باندې پوره حاکمیت ترلاسه کړئ او هیره دنه وی چې د ویډیو کتو نه مخکې کوشش وکړئ دا چینل سبسکرایب کړئ ملګرو سره شیر کړئ چې ته ورته نور ګټور ویډیوګانې هم ترلاسه کړئ اوس راځو په موضوع باندې بحث کوو موضوع دا ده اول قدم کې انډرستانډ یور پرایمری نیډز کمپیوټر ته اخلي څه لپاره اخلي نو ته هغه ضرورتونه ځان ته مشخص کړه چې کوم کار لپاره ته کمپیوټر اخلي کوم کارونه په ترسره کوي چې دا دې معلوم کړه بیا ته هغې سره کوی شي ښه تصمیم ونیسي د کمپیوټر په اخیستو کې نو دې لپاره ته خپل هغه لومړني کارونه چې ډېر ضروري وي او تا مجبوره چې باید ته لیپټاپ والې یا ډیسکټاپ والې چې د هغې نه استفاده وکړي نو انډرستانډ یور پرایمری نیډز کې موږ دا ویلی شو ته به دې کې بیسک ټاسک په خپل مشخص کړي یعنې کوم هغه اولي کارونه ته باید ترسره کړي پروفیشنل ورک ته باید وګورې کوم مسلک کې ته کار کوې آیا ته ګیمنګ کې آیا ته یو آفس کې کار کوې چې یوازې دفتري پروګرامونه کاریږي یا نور ځانګړي مقاصد لپاره ته کمپیوټر استعمالول غواړې نو اول قدم کې مهم دا ده چې خپل ضرورتونه باید ته لیست کړې چې هم هغه ضرورتو ته په کتو باندې باید ته به یو سیستم خریداري کړې ځان ته په دویم قدم کې اوس خبره راځي لیپټاپ یا ډیسکټاپ ته تا ضرورتونه مشخص کړه فکر وکړه ته یو آفس کې کار کوې آفس کې کار کوې دفتر کې ته کار کوې کارونه دفتري کارونه دي او ته ضرورت نه لري چې لیپټاپ یو دینه بل ته انتقال کړې یا کمپیوټر انتقال کړې نو بیا ته کوی شي ډیسکټاپ نه استفاده وکړي او که چېرې مثال ته یو داسې کارمند دی چې ضرورت لري د کمپیوټر یا دا سیستم ځان سره انتقال کړي کور ته ویسي د پروژې کوم ساحه ده هلته عملي ساحه ده هلته ځان سره ویسي یا کوم سیمینار ته دی هلته ویسي یا استاد ته لیکچر ورکول غواړي ځان سره انتقالی نو هغې لپاره بیا لیپټاپ مهم دی نو بیا هم د لیپټاپ او د ډیسکټاپ ترمنځ کله چې تاسو تصمیم نیسئ لاندې نقطې ذهن کې تاسو ونیسئ مانا پورټیبلټي د انتقال مسله ده که چېرې ستا د سیستم انتقال ته ضرورت وي نو ته لیپټاپ انتخاب کړه که چېرې ستا ښه پرفارمنس په کار وي انتقال ته ضرورت نه وي هغې نه بیا ډیسکټاپ ښه دی او که چېرې ته غواړې د سیستم ته اپګریډ کړې مانا ځینې کمپوننټو ته بدل کړې بدلی زیاتی کمې او یا نور مخواله پکې راولي دا به په ډیسکټاپ کې په اسانۍ کېږي نظر لیپټاپ ته او بل سپیس ان ارګونومکس دا مسله ډېره مهمه ده اوس داسې ساحه کې ته کار کوې چې مثال هلته ساحه کمه ده یا کور کې ته کار کوې بل چې ته کار کوې نو هغې لپاره لیپټاپ بیا ښه دی او که چېرته غواړې نه ساحه پراخه ده غواړم چې په آرام کار وکړم غټه پروژه ده او کمپیوټر ته انتقال کم ضرورت نه پیښیږي او دې لپاره بیا خبره ده چې ته ډیسکټاپ نه استفاده وکړي او بیټری لایف دا موضوع هم مهمه ده که چېرته لپاره د انرژي په نشتون کې ته کار کول غواړي داسې
پروژه وی چې هغه باید دوامدار کار وکړي، باید هغه کې ډیلی یا ځنډ رامنځته نه شي. یعنی ستا سیستم باید یو اندازه چارج ولري چې بدون د برقه دا باید کار وکړي. نو هغې لپاره بیټري لایف مسله ډېره مهمه ده. بله خبره پرایس ده، هغه د قیمت مسله ده. نو تاسو کولی شئ که دا ټول مسایل پکې شامل وي، بیا د پرایس خبره اسانه ده، ځکه هغه بیا جوړامد کېږي، خپل ضرورتونو ته به ته ګورې، همغسې بیا قیمت به تاسو پرداخت ورته کوئ. اوس راځو د هر یو پورټیبلټي، پرفارمنس، اپګریډیبلټي، سپیس او اکنامکس او په همداسې شکل بیټري لایف او دا پرایس په جزئیاتو سره څېړو. پورټیبلټي نه هدف دا دی، اول لپټاپ ته راځو. لپټاپ وایي اسانه طریقه د انتقال ده، یعنی مونږ کولی شو لپټاپ په اسانۍ سره یو ځای نه بل ته انتقال کړو او هر ځای کې ترې استفاده وکړو. او بل طرف مونږ که ډیسکټاپ وګورو، ډیسکټاپ نو د استعمال وړ نه ده، که ځان سره ویز یې هم که برق نه وي چارج نه ساتي، په ډیسکټاپ به څه وکړي. نو ډیسکټاپ دې لپاره چې په یو ځای کې پروت وي او استفاده ته کوي. بله خبره د پرفارمنس ده، کارکردګۍ ده، په سرعت سره په چټکۍ سره کار وکړي. نو ډیسکټاپ نظر به لپټاپ ته ډیر پاورفل، قدرتمند ده، کارکردګۍ هم ښه ده. یعنی هغه قدرت چې ته په ډیسکټاپ کې غواړې او هماغه قدرت په لپټاپ کې غواړې، بیا قیمت یې څو چنده پورته دي. نو که چیرې غواړې په کم قیمت سره داسې یو سیستم ته والې چې کارکردګي زیاته وي او ضرورت ته هم نه لري چې بل څه انتقال کړي، نو ډیسکټاپ غوره ده چې ډیسکټاپ ځانته انتخاب کړي، ځکه ډېر پرفارمنس لرونکی ښه کار کوونکی سیستم چې دی هغه لپټاپ دی، خو چې په یو ځای کې پروت وي چې ضرورت ته نه لري بل ته انتقال کړي. نو قدرت له لحاظه او ډیسکټاپ پرې ښه ده. بل اپګریډیبلټي، هدف دا چې ته ځینې وخت ضرورت پیښیږي، ته مثال سیستم کې تغیرات راولې، کم کمپونټو ته زیات کړي، کم کم کې لکه ریم مثال ته غواړې، دا ریم یې زیات کړي، پروسسرو ته بدل کړي، هارډ ډیسکو ته بدل کړي، سټوریجو ته بدلول غواړي، نو دا په ډیسکټاپ کې بیا په آسانۍ کېږي نظر لپټاپ ته. نو دا مثلا په نظر کې تاسو ونیسئ. بله خبره سپیس او ارګونومکس، دې په اړه مونږ خبره وکړه. دې کې نو دا لپټاپ چې دی دا کم ځای نیسي او ډیر کمپیکټ ده. کمپیکټ نه هدف دا چې ډیر کوچنی ده، سایز ډیر کم دی او ځای هم کم نیسي. او که چیرې مونږ ډیسکټاپ ته راځو، ډیسکټاپ تا نه بس یو ساحه نیسي، منظمه حتی د کوټې او برخه نه نیسي، چې هغې ته به ته میز لري، ال سی ډي به وتک دی، کیبورډ دی او په همدې شکل سی پی یو کم کیس دی، هغه به تاسو کاروئ، چوکیو، دا ټول مسایل. نو هغې ته مونږ ارګونومک سپیس ویلی شو چې لپټاپ ډیسکټاپ لپاره مونږ استعمالوي. بیا دا ډېره اړینه ده، مګر لپټاپ ته کوی شي حتی په خپل کوچ کې ممکن، په خپل چوکۍ کې ممکن، تخت کې ممکن استفاده کوی شي، مګر ډیسکټاپ هر ځای کې نه استعمالېږي، ځای مشخص معلومداره وي. بله خبره د بیټري لایف په اړه مونږ کوو. د بیټري لایف دا نو مهمه موضوع ده چې دا په بیټرۍ سره چلیږي. لپټاپ په بیټرۍ باندې چلیدای شي، مګر ډیسکټاپ دا کار نه شي کولی. نو ډیسکټاپ نه چې کله ته استفاده کې ضرورت لري، همیش به دا د برق سره وصل وي. اوس راځو مسله د پرایس، قیمت ده. مخکې ما یادونه وکړه چې لپټاپ نظر ډیسکټاپ ته ګران دي، او علت یې د ګرانوالي همدا ده چې دا کمپیکټ سایز ده، پورټیبل ده او د انتقال وړ ده. د بیټرۍ مسله پکې ده او سایز ډېر کوچنی ده، دا هغه په قیمت باندې تاثیر غورځي نظر ډیسکټاپ ته. نو که چیرې مونږ کم سیستم ظرفیت یا قابلیتونه چې ډیسکټاپ لري هغه په ته لپټاپ کې ته غواړې، هغه ریټې پورته دي. نو که چیرې ته غواړې ضرورت نه لري چې یو ځای نه بل ته انتقال کړي یا یو عملي ساحې ته یوسي، یعنی هدف دا ته غواړې چې یو سیستم ستا په یو ځای کې پروت وي او قدرتمن قوي سیستم وي، نو دې لپاره تصمیم به دا ونیسي چې ډیسکټاپ والي، ځکه ډیسکټاپ ډیر په ښه کیفیت، ښه پرفارمنس یا ښه سپیسیفیکیشن په درلودو سره تا ته په ارزانه به یو سیستم کوشتې ترلاسه کړي. که همدا ته په لپټاپ کې غواړې، نو هغه قیمت به پورته دي. نو دا پورټیبلټي مسله دا پکې ډیره مهمه ده. نو ته باید د لپټاپ او ډیسکټاپ تصمیم نیوی شي. یعنی دې څو موارد چې موږ ذکر کړو، هغه نو پورټیبلټي ده، پرفارمنس ده، اپګریډیبلټي ده، سپیس او ارګونومکس دي، بیټري لایف ده، پرایس ده، دا ټول موضوعات په نظر کې ونیسه، بیا ته خپل پوهیږي چې تا لپاره لپټاپ ضرورت دی او که ډیسکټاپ، بیا تصمیم نیول آسانه ده.
بلا موضوع خا فکر کتا ڈسٹاپ یا لیپ ٹاپ واغس دل پر بت کم اپریٹنگ سسٹم نے صفدا کہ اپریٹنگ سسٹم سش ہے منگ دے پڑا مکمل سافٹ ویئر پڑا ویڈیو کڑے دا اگتا تو کوی شو گرے خلاصہ بت اپریٹنگ سسٹم ہا سسٹم جے سا کمپیوٹر کنٹرول ہے سا کمپیوٹر پکارا چے اینڈ دا اپریٹنگ سسٹم پنشتن کی سا کمپیوٹر کا ڈسٹاپ کی لیپ ٹاپ کار نہ کئی اس یو ہارڈ ویئر دے دا ہارڈ ویئر رن کی دول پارا دا ہارڈ ویئر مینج کی دول پارا تے زرل در چوپریٹنگ سسٹم و کار یعنی ساتھ منگ دا وے اکثر منگا لیپ ٹاپ ڈسٹاپ لرو تو ونڈوز پہ کی انسٹال نو خدا کار نہ کئی تو شرط پہ کی دا ونڈوز انسٹال ول دا ونڈوز پہ اپریٹنگ سسٹم دے ک لینکس وی ک ماک او ایس وی او دا نو اپریٹنگ سسٹم نو وی ہار یو تو کارے اس تصمیم خبر ادا دا تصمیم بتا سنگ نہیں سی چھ خپل سسٹم کی بتا کم اپریٹنگ سسٹم کارے فکر ک لینکس تے کارے او ونڈوز تے کارے او یا پام دے شکل ماک او ایس تے کارے دیکھے خبر دیکھے تاسو کل تصمیم نیول غواړی نو دا لاند نقاط په ذهن کې ونځي اول کمپیٹیبلیٹی توافق ته ویل کیږي هدف دا کچیر ته اپل کمپیوټر لر تاغه کې نشي کولای چې ونڈوز انسټال کړي نو هغه لپاره ماک او ایس مهم ده نو ته کمپیٹیبلیٹی ویل کیږي چې هغه سره جوړامت وکړي یا ته ډیل کمپیوټر لر تاغه کې نشي کولای چې ماک او ایس انسټال کړي د کاغه کې ته ونڈوز او یا لینکس بل نه به استفاده کول غواړي نو ته توافق یا کمپیٹیبلیٹی ویل کیږي بل یوزر انټرفیس ځینې خلک دا خوښوي چې یو دسې انټرفیس ولري دسې د کمپیوټر صفحه ولري چې هغه ډېر ګرافیکي وي کارونه ډېر په اسانۍ په کلیک او په کلیک سره کار ترسره ته کوی شي معنی ډېر څه واضح وي په سهولت وي په اسانه پې ته پوهېږي نو ته به یې ضرورت لري چې جی او آی اپریټنګ سسټم نه استفاده وکړي هغه ونډوز ته کار او که مک ته کار خو به سسټم ته به دې ګوري یعنې به لینکس هغه څوک چې ابتدایي خلک وي انټرفیس غواړي نو هغه لینکس ته به مناسبه نه ده بل سافټویر اویلیبلټي یعنی ته هغه سسټم باید انتخاب کړي چې د هغه کې به ته کم سافټویر چې ته غواړې هغه پکې انسټال شي فکر کړه ته مایکروسافټ ورډ کارې ته مثال که ماک او ایس انسټال کړي هغه مایکروسافټ ورډ لري بل د دې بل بدیل اپلیکیشن لري مګر دا پې نه انسټالېږي یا د ونډوز اپلیکیشن اپلیکیشن سافټویر نه چې هغه په ماک او ایس کې نه انسټالېږي په لینکس کې نه انسټالېږي نو ته مجبور یې چې کم سافټویر نه ته استعمالې د هغې وګورې چې په هغه کم اپریټنګ سیسټم کې رن کېږي نو هغې ته په کتو د هغې ضرورتونو ته په کتو باندې به ته اپریټنګ سیسټم انتخابې بل سیکیورټي او سټیبلټي دا موضوع مهمه ده ته به سیکیورټي ته ګورې ستا خپل سیکیورټي لیول څنګه دی ستا د اپریټنګ سیسټم سیکیورټي لیول څنګه دی ځینې اپریټنګ سیسټمونه ښه وي سیکیورټي ښه ده خو ته یې نشي مینج کولی نو ته به هغه اپریټنګ سیسټم کاره چې ته ورسره بلد یې او ته د هغې سیکیورټي مینجمنټ ښه کوی شي بل سپورټ او کمیونټي ته به ته ګورې معنی داسې اپریټنګ سیسټم به ته انتخاب کړي چې هغه کاهیانه څه مشکل پیښیږي تا لپاره سپورټ درکړي اوس مثال که ته ماک او ایس ته کارې نو هغې سپورټ ترلاسه کیږي خو ډېر سخته ده موږ په افغانستان کې نو داسې دغه نه لرو چې هغې نه استفاده وکړو امکانات کم دي هغې بلدتیا ورسره هم لرو نو ډېر چې موږ کارو ونډوز کارو د هغې سپورټ هم زیات نن سبا هر څوک پوهېږي مشکل پېښ شي ته ته دا څنګه کېږي کوی شي حالې کې ته مشکل نو دې ته کمیونټي سپورټ ویل کېږي اوس لینکس که څوک کاروي نو لینکس شاید ډېر کم خلک یې وکاروي نو لینکس اپریټنګ سیسټم نو به سپورټ په نړۍ کې خو زیات ده خو کم دي کې چې ته اوسېږي کم دفتر کې ته کار کې کم ماحول کې ته اوسېږي نو هغې ته په کتو به سپورټ فیصله ته کوی شي بل پرسنل پریفرنس ته به ته ګورې هدف دا دی چې خپل هغه خوښې ته به ته ګورې چې کم سیستم سره ته راحته یې تا کم ډېر کارولی دی یعنې ستا د تبې کم یو دی ته کم یو تجربه په کم یو کې ته لرې نو دا نقطې په نظر کې تاسو ونیسئ د اپریټنګ سیسټم په انتخاب کې اوس اپریټنګ سیسټم د انتخاب کړ د لیپ ټاپ او ډیسکټاپ فیصله هم تا وکړه اوس راځو موږ چې کوم یو کمپنۍ به ته انتخابې د سیسټم اخیستو لپاره آیا ته به اپل لې آیا ته به ډیل لې شپې لې سونی لې لینوو لې او ایسر لې او کای بیم لې نو اولې باید برند موږ انتخاب کړو هدف دا دی کله چې ته برند انتخاب کړې ستا زړه مطمئن شي ته ډاډه شې چې ما برند انتخاب کړی نو دا ښه کارکردګي لري یعنی هغه کار یې ښه دی غلط تصمیم نه دی نیولی اوس ساده ته په موبایل نه اخلي په موبایل کې ته یا سامسنګ والی یا اپل والی ته هر څه نه ډاډه یې ځکه هغه برینډ دی هغه چې کوم کوالټي لري نو هغه کوالټي منل شوې ده نړیوال معیارونه ټول په نظر کې نیول شوي
نو د برانډ په انتخاب سره تا ته د دې شډاټ درکئ، اول د پروډکټ کوالټي په اړه، د تولید د کیفیت په اړه چې مثال دا با کیفیته شی دی، پرفارمنس مانا کارکردګي به ښه وي، او بل کسټمر سپورټ دا توانۍ د سپورټ لري، انا همیش لپاره کم یوزر یا کم کسټمر چې د برانډ سیستمونو هغه یوزر وي، هغه برانډ یو سیستم خریداری کې پروډکټ والی، نو هغه ته فل کسټمر سپورټ ورکوي. نو د درې شیانو ته مطمئن کوي. نو موږ دا ویلی شو چې کوشش وکړي برانډ استعمال کړو، خو برانډ کې مختلف خبره ده چې ته به کوم برانډ ته کارې، هغه به نو پرسنل پرفرنس به ته ګورې، د هغې اهمیت ته به ګورې، او ډیزاین ته به ګورې چې مثال ستا په خوښه ډیزاین وي او ته ورسره راحت یې، هغه څه ته به کارې، او هغه پی سي به ته والې چې هغې سره ته ډېر راحت یې او کار دې مخکې په کړی وي. نو برانډ خو تقریبا ډېر زیات وي، اوس اپل برانډ دی، ډیل برانډ دی، ایچ پی برانډ دی، سونی او دا ټول برانډ دی، او ډېر چې کارېږي هغه نو چې افغانستان کې ډېر عام خلک کاري د عادي استفادې لپاره، هغه ډېل او ایچ پی ده، سونی او لینو ته هم کارېږي، نو اپل ده دا نو ډېر کم خلک ته استفاده کوي، دا ټول برانډ دي. نو بیا هم دوی کې به ته برانډ انتخاب کړي چې برانډ تا ته د کوالټي په اړه ضمانت درکوي، پرفارمنس درکوي، د هغې ضامن ده، په همدې شکل کسټمر سپورټ لري. خو بیا هم خپلې خوښې ده ته وګوره، برانډ باندې په برانډ کې کومه ستا خوښه ده، کوم یو سره ته تجربه لرې، کوم یو تا استعمال کړی دی، نو دا نقطې به په نظر کې نیسي. اوس راځو بل ته، څومره پیسې به پې ته مصرفې. خو بیا هم اولې خبر ته راځم، خپل ضرورت ته په کتو باندې، ته داسې شی به ته نهلی چې هغه قیمت یې زیات وي خو ستا د استفادې وړ نه وي. که چېرې ته عادي ټاسکونه پې ترسره کړې، عادي کارکردګي پې ته ترسره کړې، نو ته کوی شي هغه لیپټاپونه ته والې چې قیمت یې ډېر کم وي، چې موږ ویلی شو لکه لاندې تاسو جمله وګورو، د پی سي اټ سیلز ان اندر فرام 400 to 600 آن پریفرنس، معنی هغه پی سي چې عادي کارونه ترسره کوي او د هغې کې ځینې ډیوایسونو سره پریفرنس کنیکټیویټي هم ترسره کوی شي، د 400 څخه تر 600 پورې، دا یو رینج ده په دې کې ته پیدا کوی شي. که چیرې مثال ته غواړې داسې سیستم والی چې ګیمنګ پې ترسره کړي او ځینې ساده نور کارونه پې ترسره کړي، هغه نو 300 څخه تر 400 پورې ډالر قیمت لري. او که چیرې ته غواړې په های ریزولوشن سره ګیم ترسره کړي، ریزولوشن یې زیات وي، یو زر اتیا دومره وي یا دې څخه زیات وي، نو دا قیمت یې تر 500 to 1000 پورې دې رینج کې پیدا کړي. که ریزولوشن یې زیات وي، های کوالټي ګرافکس ولري، هغه سیستم ته خوښول غواړې چې 1440 پیکزلز په دې کې وي یا دې څخه لوی وي، نو قیمت یې د 1000 څخه تر 1200 پورې رسیږي. او که چیرې عادي کمپیوټر وي او ګزاره حال وي او زمونږ هغه روزمره چارې پې کوی شي، کوم چې مونږ بیسک ټاسک وي هغه پې ترسره کول غواړو، نو هغه نو 400 څخه تر 600 پورې. نو بیا هم ته به خپل ضرورت ته ګورې، اوس ګیمنګ ته نه ترسره کول غواړې، ګیم ستا اصلي هدف ګیم نه دی، نو ته څه ضرورت ده چې هغه کمپیوټر چې 500 یا 1000 پورې قیمت لري یا 1000 نه زیات قیمت لري، نو ضرورت نه لرو چې هغه والو. یادونه کول غواړم چې کوم قیمتونه مونږ ورکړي، دا نو یو اوسط قیمت ده، ټیکنالوژي خدای ته شاید قیمتونه کته پورته شي، نو دا یو نړیوال بازار پاسه مونږ قیمتونه ورکړي چې مثلا نړیوال بازار کې دا قیمتونه دي، نو دا قیمتونه دایم لپاره همدا شی نه وي، شاید دې نه ښکته دې نه پورته وي. ښه، اوس کمپیوټر هم تا خوښ کړه، فکر وکړه ډیل دې خوښ کړه، بیسک ټاسک دې ځان ته مشخص کړه، لیپټاپ ډیسکټاپ تصمیم دې ونیو، او راغلی هغې کې به کمپیوټر دې انتخاب کړه، مثلا لیپټاپ یا ډیسکټاپ والی هغه په ډیل کې آلی. اوس راځو د هغې کمپوننټس، چې د هغې کمپوننټس کوم اصلي خصوصیات باید ولري. پی سي سپیسیفیکیشن دا موږ ورته د څه ته ویل کېږي، ځانګړتیا د کمپیوټر د داخلي برخو یا د داخلي کمپوننټو، چې هغې کې پروسر راځي، ریم راځي، سټوریج راځي، ویډیو ګرافکس راځي، د هغې جنریشن موضوع ده، منیټر موضوع ده، اپریټنګ سیسټم ورژن موضوع ده، یعنی دا نقطې موږ په نظر کې نیسو. دې ته هارډویر سپیسیفیکیشن ویل کېږي، اپریټنګ سیسټم دې کې نه شاملېږي، هغه به پی سي سپیسیفیکیشن کړی دی مګر هارډویر کې نه راځي، نو دا موږ پکې شامل کړی، ځکه چې مثال دا مهم ده چې انتخاب کې ته به زیات پام کوئ. نو دا شان به ته په کوم کیفیت کې تاخلې، پروسر به څومره وي، ریم به څومره وي، سټوریج به څنګه وي، سټوریج کې ته
اچ دي دي علي او یا ته اس اس دي علي کم یو به تاخله. نو دا مهمه موضوع ده، دا هم په نظر کې نیسئ. اول لازم په هغوی کې سی پی یو انتخاب کوو، سنترل پروسیسنګ یونټ به هم ته وایم. په دې باندې مونږ په تعریف باندې ډېر بحث نه کوو، هغه مونږ هارډویر برخه کې یو ویډیو مونږ ډیزاین کړې او جوړه شوې ده. کولی شئ چینل ته ور داخل شئ او هغه وګورو چې هارډویر برخه کې سی پی یو په اړه مونږ یو اندازه بحث کړی ده. کولی شئ هغه نه استفاده وکړو. خو سی پی یو ده، سی پی یو سنترل پروسیسنګ یونټ، دا نو مرکزي نقطه ده چې پروسیسنګ ترسره کوي. کوم انپوټ چې مونږ ورکو سیستم ته، هغه باندې پروسیسنګ ترسره کوي. انپوټ چې هر څه وي، خو دې کې به ته سالی، دې کې به ته اول جنریشن موضوع مهمه ده. یو لسم جنریشن، دو لسم، دیا لسم، چې څومره جنریشن پورته وي، خواله پکې دا ده چې آینده کې کم نوښتونه کېږي، سیستمونه اپډیټ کېږي، نو هغه به ستا په کمپیوټر کې کار کوي او دا سی پی یو به وړتیا دې لري چې هغه رن کړي. او کوشش وکړئ ته به تاسو کور آی 5، کور آی 7، کور آی 9 دا نومونه به تاسو اورېدلو کوشش وکړئ چې څومره جګ وي هغه پکې انتخابوئ. نو شروع د کور آی 3 نه کېږي. کور 2 هم شته، کور آی 3 هم شته، 5 هم شته، او په همدې شکل 7 هم شته، 9 هم شته. نو تاسو به خپل هغه ظرفیت او اولویت ضرورتونو ته په کتو باندې، هغه پیسو ته په کتو باندې تصمیم بنیسئ. خو کوشش وکړئ چې څومره جنریشن پورته وي دا کور مسایل دا پکې پورته وي، کور آی 7 یا 5 9 دا وي، یعنی هغه پروسر چې څومره قوي هغومره ګټور تمامېږي. او بیا د اپل لپاره مونږ سلیکان M1، M1 پرو او M1 ماکس او M1 الټرا او اور M2 پروسر سی پی یو، دا په دې شکل مونږ پروسر لرو. کولی شئ بیا د اپل لپاره دا انتخاب کړئ تاسو. بل خبره د ریم ده، دیتا رینډم اکسس میموري وای. نو دا هغه میموري ده چې د پروسر سره ډیر په تماس کې وي. نو که چیرې دا د دې کیفیت او ظرفیت هم لوړ وي، نو د پرفارمنس باندې ډیر تاثیر غورځي. نو دا هم د 2 جی بی، 4 جی بی، 8 جی بی، 16 جی بی په دې کې شروع کیږي، یعنی مختلف سایزونو کې شته ده. خو چې څومره ډیر وي هماغومره ګټور تمامېږي. نو که 4 هم والی د عادي ټاسکونو لپاره ښه ده، چې ریم 4 جی بی وي، چې 8 وي لا ښه ده، که 16 وي لا ښه ده. یعنی چې څومره جګ وي د پرفارمنس باندې، کارکردګۍ باندې ډیر تاثیر غورځي. بل لرو مونږ جی پی یو لرو. نو دا ضرورت پیښیږي ځینې وخت مونږ ګرافیکي کارونه کوو، یعنی که تاسو ګیمنګ کوئ، که تاسو ګرافیکل کم سافټویر کاروئ، ویډیو ایډیټنګ کوئ، ډیزاینینګ لپاره څه تاسو استعمالوئ، هغه اپلیکیشن چې ډیزاین مربوط دی هغه تاسو کاروئ، نو هغې لپاره جی پی یو دا ډیره مهمه ده. جی پی یو ګرافیکل پروسیسنګ یونټ ورته ویل کیږي. دا انټیګریټډ فارم کې هم وي او ډسکریټ یا ډیډیکیټ هم پیدا کیږي. هدف دا یو هغه سیستم کې خپله وصل وي، او یعنی مخکې نه بلټن پکې وي، او بل غواړي چې پکې خپله اضافه کړي دام ده. خو دواړه حالاتو کله تاسو انتخاب کول غواړئ، کوشش وکړئ چې څومره چې جیګ ظرفیت ولري هغه انتخاب کړئ، په شرط دې چې تاسو ګرافیکي کارونه کوئ، یا د ګیمنګ پرپز لپاره کوئ، یا ویډیو ایډیټنګ لپاره کوئ، یا د ګرافیک ډیزاین لپاره تاسو کوم اپلیکیشن کاروئ. هغه په صورت کې چې جی پی څومره ډیره وي هغومره ښه ده. نو دا چې دا نو ایمیج پروسیسنګ ترسره کوي، نو دا که ریزولوشن یې په 1440x900 کې وي دام خدا، یعنی دومره باید ظرفیت ولري. او که 1440x1080 دا نو ایچ ډی ریزولوشن ده، د دې ریزولوشن د پروسس کولو وړتیا ولري، دا بیا ټول نه ښه ده. دې نه هم ډیر پیدا کیږي، خو بیا پای باندې ډیر تاثیر کوي. خو تاسو کار ته په کتو بیا تاسو د انتخاب به ترسره کوئ. بل مسله د سټوریج ده. سټوریج نو هارډ ډیسک چې عمر موږ ته نوم اخلو، هغه نو دا سیکنډری ډیوایس کې راځي، سټوریج ډیوایس کې راځي. نو تاسو کولی شئ ایچ ډی ډی هم انتخاب کړئ، ایس ډی ډی هم انتخاب. خو نن سبا دلته ما چارټ هم درکړی، تاسو کولی شئ دیکھ تاسو وګورئ د کریسټل ډیسک مارک، دا هغه اپلیکیشن تاسو سټیټس پرفارمنس سټیټس کار کوي د هارډ ډیسک. نو تاسو وګورئ دلته ریډ د او رائټ، دا دوه برخه شته، دواړو سپیډ مقایسه کړي. نو ریډ ایم بی پی ایس کې تاسو وګورئ، رائټ ایم بی پی ایس کې تاسو وګورئ، او دا مقایسه کوي د دې بل سره. دا اول مربوط د ایس ایس ډی مربوط دی، دا مربوط د ایچ ڈی ڈی دی. یو شی مقایسه کوو، تاسو وګورئ ریډ ایم بی پی ایس سیکوینس تاسو 256 اول ته 90 ده، رائټ د 299 ده، او هغه 9.015 ایم بی پی ایس. نو د دې سرعت زیات دی.
نو نن سبا ډیر چې کاریږي په نوی جنریشن په کمپیوټر کې هغه اس اس ڈی کاری. نو اس اس ڈی باید موږ څومره انتخاب کړو، کم سیستم ول چې اس اس ڈی پکې باید څومره وي، 240 او دینه پورته اس اس ڈی وي دا موږ لپاره ښه ده. نو دا به مختلف سایزونو کې هم پیدا کیږي. نو اس اس ڈی نظر اس ڈی ڈی ته چې موږ هلته کمپیرزن هم وکړو، دا تیز ده، سرعت یې تیز ده، ډیر ریلایبل ده او قیمت هم زیات ده نظر اس ڈی ڈی ته. او اس ڈی ڈی د هغې په نسبت سلو ده، مګر قیمت هم ټیټ ده او دا په ډیر کپیسټي کې پیدا کیږي. معنا اس ڈی ڈی کېدای شي مثال موږ ډیر قوي 100 TB کې پیدا کړو، شاید اس اس ڈی په دې سایز کې نه وي. نو اس اس ڈی سایز کم یو اندازه پورې پیدا کیږي، سرعت یې زیات ده، ریلایبل ده، مګر ایکسپینسیو ده. د اس ڈی ڈی په نسبت ډیر تقریبا قیمت ده. او اس ڈی ڈی د دې په نسبت باندې کار هم سلو ده، لیس ریلایبل او په همدې شکل لیس ایکسپینسیو ده. بله مسله د اوپریټنګ سیستم موږ یادونه هم وکړه. نو اوپریټنګ سیستم یو بل ریویو موږ کول غواړو چې تا اوپریټنګ سیستم انتخاب کړه، کله چې ته مایکروسافټ ونډوز کده ستا خپل خوښې ته په کتو باندې ونډوز 10 شته، ونډوز 11 شته، هم مثال مختلف ورژن دي پکې، دې کې به تاسو انتخاب کوئ. یعنی کله سیستم تا واغسته غواړئ یو اوپریټنګ سیستم ته انسټال کړئ، نو هغه جنریشن ته په کتو باندې ځینې سیستمونه بیا ظرفیت د دې لري چې د تاسو کې انسټال کړي، او که چیرې مثال جنریشن ټیټ وي بیا د دې جیګ ورژنو ظرفیت نه لري چې دا رن کړي. نو ځکه اوپریټنګ سیستم موضوع هم مهمه ده. او که چیرې بیا تاسو مک یا د اپل کمپیوټر نه استفاده کولو کې مک او اس به تاسو انسټالوئ چې دا مختلف ورژن لري، کولی شئ استفاده وکړئ. نو اوپریټنګ سیستم یادونه ما مخکې کړې وه، کولی شئ تصمیم تاسو ونیسئ. بیا بل ډسپلی کنسنټریشن، هدف دا ډسپلی به ستا څنګه وي، کومه سې ستا سکرین په کار دی، غټ دی په کار دی، وړوکی دی په کار، څو انچ کې دی په کار دی، مانیټر برخه یا دومره که هغه لیپټاپ کې هم شته، مختلف سایزونو کې په ډیسکټاپ کې هم شته دی، او څومره ریزولوشن ستا په کار دی. نن سبا چې موږ اچ ډی ریزولوشن کارو هغه 1920x1080 کې دا نو کامن ریزولوشن دی چې دا موږ کارو، ته موږ فل اچ ډی یا 1080 پکسل اچ ډی ورته ویلی شو دا کاریږي، او دا د عادي کارونو لپاره دا مناسبه ده. یعنی که سا ریزولوشن دې نه هم زیات په کار وي چې هغه کوالټي د ویډیو یا د همدې شکل ګرافکس ډیره خراب شي، تاسو کولی شئ چې شوا پې ډیر ښه وي، کولی شئ دې نه هم جګ ریزولوشن انتخاب کړئ ځان ته. بل مانیټر سایز ده، کم قسم مانیټر ستا په کار ده، یعنی سکرین سایز ستا یاد دی، دا نو عادي رینج د 19 انچ نه نیولې تر 24 انچ پورې شته چې د عادي کار لپاره چې هغه موږ ورسره راحت 22 الا 24 پورې کم موږ والو دا نو راحت سکرین نه دي. یعنی دا سکرین سایز مناسبه ده، او دا اندازګیري د انچ دا ده چې د قطر په اساس ده، د یو برخې نیولې تر بل برخې پورې دې ته موږ قطر ویلی شو. دلته به تاسو ته ښکاره کړم، یعنی د دې اندازګیري چې کیږي مثال دې سر نیولې تر دسې په دې شکل موږ اندازه د قطر کوی شو. یعنی سکرین سایز په انچو چې معلومیږي په دې اساس معلومیږي. بل نو کنیکټیویټي او ایکسپنشن کارت نمونه به تاسو اورېدلی وي. هدف دا ځینې وخت موږ ته ضرورت پېښېږي تر څو د سیستم قابلیت جګ کړو یا سیستم هغه ظرفیت لږ لوړ بوزو، نو هغې لپاره موږ ظرفیت د دې لرو یا ضرورت دې لرو چې ایکسپنشن کارت نه استفاده وکړو چې هغه د هغې په درلودو سره یو سیستم کې موږ کولی شو زیاتوالی راولو. لاندې تاسو وګورئ تصویر کې تاسو ښکاري، نو دا ایکسپنشن کارت ورته ویل کیږي چې په دې سره موږ کولی شو اضافه پوډونه پکې وي ته کولی شو استفاده وکړي. فکر وکړه ان آی سی کارت ستا په سیستم کې یو دی، خو د دې په درلودو سره ته کولی شې یو څو نور اضافه کړې، کم پورټ کم وي کولی شې ته پکې اضافه کړې. بیا بل کنیکټیویټي نه هدف دا دی چې دا هم مهمه ده چې تاسو کله کمپیوټر اخلي سیستم علي دا ټول پورټونه سره چک کړئ چې آیا دا کمپیوټر دې سره دې ډیوایس سره وصل کېدای شي، دا پورټ جوړ دی، لکه د مایکروفون لپاره کم ځای چې لري هغه پورټ جوړ دی، د انټرنیټ لپاره چې لري هغه جوړ دی، یو اس بي پورټونه جوړ دي، آیا دا د بلوتوت وایرلس کمیونیکیشن وړتیا لري نه لري، او په همدې شکل دا اچ ډی ایم آی کیبل خوري، کم ګرافیک کیبل چې دی هغه کم ډول خوري، او آیا هغه کنیکټیویټي امکان پکې لري که نه لري. دا ټول مسل به تاسو نظر کې ونیسئ.
اوس خبره تاسو ټول وکتاول او دویم سټیج هم تعقیب ک اوس دا لپټاپ به تاسو یا ډیسکټاپ یا سیستم به تاسو چیرته اخلي ښه تجربه په اساس باندې کوشش کوي هغه د کی خریداری وکړي چې هغه لوی مارکیټ وي او مختلف نو سیستمونه پکې شتون لري چې تاسو پکې انتخاب هم ډیر ښه کوئ شي او نظر هغه ریټیلرز وي معنی عمده فروشان وي او د هغې بیې هم لږ مارکیټ په نسبت باندې مناسبه بیې شتون لري نو کوئ شي تاسو ښه لپټاپ انتخاب کړئ خو اخري یو خبره یادونه کول غواړم کله ډیسکټاپ لپټاپ یا سیستم هر یو سیستم ته انتخاب کړه ته به سپیسیفیکیشن تا وکته هر څه تا وکتل انتخاب دې که خوښ دې که اوس پیسې ورکې د پیسو د ورکولو نه مخکې یو نقطه په یاد ولري هغه دا ده چې د ټول سیستم تاسو باید خپله چک کړئ یعنی تاسو حتی یو څو ورځې د چک لپاره وارنټي تاسو ته والئ چې مثلا دا چې کومه شیان څه مشکل پکې پیښیږي او کوم شی کار نه کوو کوم کمپوننټ یې کار نه کوو کنکټیویټي کې مشکل و ډسپلی کې مشکل و تاسو کولی شئ ته بېرته واپس راوړئ او بله مهمه خبره دا ده چې یو بیل به هم ځان سره والئ یعنی هر کله چې خریداري کوئ د همغه جنس مربوط یو بیل به هم والئ اوس راځو خلاصه ته خلاصه کې زه څه ویل نه غواړم همغه خبرې ته دوباره لږ ریپیټ کوم چې ذهن کې مکینئ موږ د کمپیوټر اخیستو لپاره لارښوونه هغې کې دوه سټیجه ذکر کړه چې اول سټیج نمبر 1 او 2 اول کې موږ دا ویلی چې خپل ضرورتونو ته به ته انتخاب کړې ضرورتونه به ته مشخص کړې کوم ضرورتونه دي زما لپټاپ ولم که ډیسکټاپ ولم کوم سیستم باید پکې انسټال کړم او یادونه ضرور بولم چې تاسو باید برانډ کمپیوټر والی او څومره پیسې مصرفیږي نو هغه هم باید تاسو سره وي او دویم برخه سپیسیفیکیشن دي سیستم ځانګړتیا وي سی پی یو یې څنګه وي ریم یې څنګه وي جی پی یو یې څنګه وي سټوریج یې څنګه وي ډسپلی موضوعات یې څنګه وي کنکټیویټي او اکسپینشن دا مسایل پکې څنګه وي یعنی تاسو په دویم قدم کې دا ټول مسایل به پوښتنه کوئ یعنی کله کمپیوټر والی ساده هغه ته ریټیلر یا سیلر ته به ته وایي چې څوک خرڅوونکی وي دوکان ته وي سی پی یو یې څومره ده ریم یې څومره ده جی پی یو یې څومره ده سټوریج یې څومره ده که لپټاپ والی بیټري لایف یې څنګه ده دا ټول مسایل پوښتنه به ته وکړي او ځان به خړه کړي او دا بیل کې به لیکل شوي وي ښه نو بل موضوع د کویز ده موږ یو کویز هم لرو نو پوښتنې دلته ذکر کوو سره د جوابونو اوله پوښتنه ټرو فالس ده د دې پوښتنې جواب لپاره تاسو کوئ شئ که ذهن کې ویډیو ډېر ښه که نه وي دا ویډیو منځ برخه تاسو وګورئ کوئ شئ جواب کوئ سوال سره ولولئ که ټرو وي او که فالس وي کوم یو صحیح جواب وي د ویډیو په کمنټ برخه کې ولیکئ او یا کوئ شئ موږ ته د واټساپ او یا ایمیل د لارې هم راواستوئ بل دویم سوال اس اس ډي په اړه ده دا اس اس ډي او د ایچ ډي ډي کمپیریزن ده دا تاسو وګورئ که دا خبره صحیح وي ټرو او که غلط وي فالس دا هم تاسو په کمنټ کې ولیکئ بله برخه هغه نو څلور ځوابه ده خانه خالی په شکل ده دې خانه خالی کې کم یو جواب صحیح ده هغه تاسو ای بی سی ډي کوم یو چې صحیح وي هغه تاسو کوئ شئ هلته یې ولیکئ خانه خالی کې او صحیح جواب یې کوئ شئ کمنټ هم کوئ څلورمه پوښتنه هم شتون لري دا به ټرو فالس ده دا کوئ شئ دې جواب هم ترسره کوئ صحیح جواب غلط وي که صحیح وي کوئ شئ کمنټ کوئ راته ښه دا ویډیو زموږ همدې ځای کې پای ته رسیږي د سافټویر او د هارډویر او د نور اپلیکیشنو لپاره موږ ویډیوګانې ځانګړې ویډیوګانې برابر کړي کوئ شئ دې چینل کې تاسو وګورئ دا ویډیو په همدې ځای پای ته رسیږي ښه وخت ولرئ او که چینل مو سره سبسکرایب نه وي سبسکرایب یې کوئ لایک کوئ ملګرو سره شریک کوئ تر څو د علم په خپرولو کې برخه ولئ هغه هم خاص ډول په پښتو ژبه مننه ډېره زیاته بله ویډیو کې بس